د لوی خدای په نامه په سلامونو مو هرکلی کوم. ساس پام راړوم د دې مهال خبرونو ته. خو په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. له امله یې پر حکومت سختې نیوکې وې. د انګور اډې تاسیسات افغان حکومت ته وسپارل شول. افغان ولسمشر قطر ته ولاړ. له هغه ځایه به د چابهار بندر د پرانیستې غونډې ته ورځي. د دوشنبې په ورځ باندې به د افغانستان ولسمشر ایران ته راشي او هلته به پاکستان دا ځل امریکا ته ژمنې ورکړي. په خپله خاوره کې د وسلوال ډلو د ځپلو ټټر وهي. پاکستان کې موږ په دې هوکړه وکړه چې د کابل د خونړي برید ښکیل کسان باید د خپلو عملونو سزا وویني. له حزب اسلامي سره سوله ښه پیل بولي. په کور دننه او بهر په لوړه کچه هرکلی کیږي. موږ په افغان سوله کې د ټولو ډلو بین الافغاني مذاکراتو ملاتړ کوو. روسیه او امریکا په ګډه جګړه کوي. د سوریه د جګړې لپاره یو بل ته لاسونه ورکړل. دا هم بشپړ خبرونه. ویاند سرور خیری. په انګور اډه کې د پاکستان د پاول جوړ سوي تاسیسات افغان سرحدي ځواکونو ته وسپارل شول. د پکتیکا ولایت د برمل ولسوالۍ په انګور اډه کې یوې باوري سرچینې شمشاد وویل پاکستاني ځواکونو د انګور اډې تاسیسات نن ماښام 6 بجې افغان سرحدي ځواکونو ته وسپارل. سرچینه وایي 6 بجې له تاسیساتو د پاکستان بیرغ کښته او د افغان ځواکونو بیرغ پرې ځوړند سو. د پکتیکا چارواکي په دې اړه معلومات نه لري. خو د سرچینې په خبره په مراسمو کې د جنوب ختیځ زون چارواکو او د پاکستان لوړپوړو چارواکو هم برخه اخیستې وه. یاده سرچینه وایي په دروازې کې لیکل سوی پاکستان خوش آمدید کلمه هم ړنګه سوې ده. خود سرچینې په خبره لا هم یو شمېر تاسیسات چې په خواجه خیدر او سوی سیمه کې پاکستاني جوړ کړي وه لا هم افغان ځواکونو ته نه دي سپارل سوي. افغان ولسمشر د یو لوړپوړي پلاوي په مشرۍ قطر ته ولاړ. محمد اشرف غني به له هغه ځایه د چابهار بندر پرانیستلو لپاره ایران ته هم ولاړ سي. ولسمشر به له قطري چارواکو سره پر سوداګریزو چارو هم خبرې وکړي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني په یوه دوه ورځني رسمي سفر د قطر پلازمینې دوحې ته روان شو. د افغان ولسمشر مستیال ویان وایي چې غني دغه سفر د قطر د امیر په بلنه کړی دی. ولسمشر به د قطر له امیر شیخ تمیم او نورو چارواکو سره لیدنې ولري او همدارز به له قطري او افغان سوداګرو سره د دوی په مسایلو بحث وکړي. دا سفر د په قطر کې د یو جوړېدونکي نړیوال سیمینار شي د ثبات او اسایش تر عنوان لاندې دی. په هغه کې د ګډون او هلته د وینا تر هغه وروسته د قطر له امیر سره او د قطر له نورو چارواکو سره لیدنه ده. په قطر کې د قطر د سوداګرو سره لیدنه ده د سوداګرۍ پر پراختیا باندې. میناپال زیاتوي چې محمد اشرف غني به د دې سفر په ترڅ کې په دوحه کې د ثبات او هوساینې د ټولو لپاره تر عنوان لاندې په شپاړسمه غونډه کې هم ګډون وکړي. ولسمشر غني به له قطر څخه ایران ته ځي چې هلته د ایران او هند له مشرانو سره په درې اړخیزه غونډه کې ګډون وکړي او د چابهار بندر به پرانیزي. د دوشنبې په ورځ باندې به د افغانستان ولسمشر ایران ته راشي او هلته به د چابهار د سوداګریز بندر د پرانیستنې په مراسمو کې ګډون وکړي چې هغه مراسمو ته د هند صدر اعظم هم ورځي او دا یو ډېر مهمه پرانیستنه ده او د افغانستان لپاره په اقتصادي برخه کې حیاتي ارزښت لري. د چابهار بندر به یوه بله اسانه او نسبتا لنډه ترانزیټي لاره وي چې هند غواړي له دې لارې له افغانستان او منځنۍ آسیا سره سوداګریزې اړیکې پراخې کړي. د شوزو د حقونو په برخه کې به په اساسي قانون ملاونه سي. ولسمشر غني وایي د هر افغان شوزو لپاره به د اساسي قانون په چوکاټ کې له ورکړل سوو حقونو ملاتړ وکړي. هغه چې د افغان شوزو د وړتیا په دریم نړیوال سمپوزیم کې وینا کول ویل د شوزو په اقتصادي او سیاسي برخه کې پرمختګونه سوي
خو له دې سره سره بیا هم د ورځې 1 میلیون ځل کنځل کیږي. له دې سره نړیوالې ټولنې د ښځو د پیاوړتیا په برخه کې د ملاتړ ډاډ ورکړ او اوسني پرمختګونه یې کمساري وبلل. په کابل کې دریم نړیوال سمپوزیم. دا سمپوزیم د دوو هغو نړیوالو سمپوزیمونو وروسته جوړیږي چې یو امریکا بولې په اصلو کې جوړ شوی و. د پوهانو علمي کنفرانس یا سمپوزیم موخه د ښځو د ستونزو په نښه کول، د پرمختګونو ارزول او د ښځو حقوقو ساتل دي. ولسمشر غني دې ناصف ته په وینا کې ښځو ته ډاډ ورکړ چې په حقونو یې له چا سره معامله نه کیږي. و قانون اساسي ما قابل معامله نیست. زن افغان حاضر نیست به عقب بره، زن افغان و پیش میره و پهلو به پهلو با مرد افغان. لدی سره خاغلی غنی ول په اوس وخت کې کلتوري بدلون ته اړتیا لیدل کیږي، خو دا بدلون به د یوې سیاسي اجماع له لارې راځي. هغه د هغو کورنیو هڅې وستایلې چې امنیتي لوکو کې په خپلو لونو باور کړی ده او دا لیکې پرې ډکې کړي دي. غنی په شوخی سره وویل چې اوس هم د یو شمېر هیوادوالو لوري کنځل کیږي. از این که پارچه امتحان که بهتر بگویمش چی را درست انجام دادیم چی را غلط انجام دادیم میفهمین. ما خود روز هزار 1 میلیون دو میخورم حساب و وضاحت هم رای صحبت کرده میتانیم. لدی سره نړیوال ټولنې په افغانستان کې د ښځو سره د تاوتریخوالي په کمیدو ټینګار وکړ، خو ډاډ یې څرګند کړ چې دوی به د افغان ښځو د پیاوړتیا لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکړي. د ملي یووالي حکومت په ځانګړي ډول د ښځو له حقونو قوي ملاتړ کوي او په دې برخه کې خپلې طرحې عملي کوي. زه غواړم چې پر حکومت غږ وکړم چې د والي مرستیال، وزیر او سفیرانو په توګه ښځې پر دندو وګماري او موږ د دغو پرمختګونو هرکلی کوو. موږ به په راتلونکو کلونو کې له افغانستان سره د ښه شریک په توګه مرستو ته دوام ورکړو. موږ له افغانستان سره په نورو برخو کې هم همکاري لرو او د میرمنو او نجونو په برخه کې چې اوس هم په کابینه او پارلمان کې تر سترګو کیږي پر خپلو همکاریو تمرکز وکړو. دا سمپوزیم د ولسمشر د میرمنو ښځو چار وزارت او د ښځو شبکې له لوري جوړ شوی چې دوه ورځې به دوام وکړي. له حکمتیار سره د افغان حکومت د سولې خبرو د ملاتړ او هرکلی لړۍ توده روانه ده. پر کورنیو مخکښ سیاستوال او پخواني ولسمشر حامد کرزي سربیره ملګري ملتونه، امریکا، ناټو سازمان او پاکستان د دغو خبرو هرکلی او ملاتړ کړی دي. ملګرو ملتونو او امریکا ژمنه کړې چې پر دغه حزب د بندیزونو د لرې کولو په برخه کې به له افغان حکومت سره مرسته وکړي. د مشرانو جرګې غړي هم وایي که موږ پر کور دننه له مخالفو ډلو سره د سولې خبرې پیل کړو نو نړیوال به یې هرومرو ملاتړ کوي. له حزب اسلامي سره د سولې خبرې د بریا په درشل کې دي. د افغان حکومت او د دغه حزب د پلاوی ترمنځ په جوړې شوې مسودې تر هوکړې وروسته له دغو خبرو په کور دننه او بهر تود ملاتړ او هرکلی وشو. ملګري ملتونه او امریکا متحده ایالات سربیره پر دې چې له حکمتیار سره د سولې د خبرو ملاتړ کوي، ژمنه کوي چې د دغه ګوند پر ضد د بندیزونو په لرې کولو کې به له افغان حکومت سره همکاري وکړي. موږ په افغان سوله کې د ټولو ډلو بین الافغاني مذاکراتو ملاتړ کوو. له تور لیست څخه د حکمتیار نوم ویستل زموږ کار نه دی، خو که افغان حکومت په وړاندیز د ملګرو ملتونو امنیت شورا دا پریکړه وکړي موږ یې هرکلی کوو. امریکا متحده ایالاتونه د افغان حکومت په مشرۍ د سولې له پروسې ملاتړ کوي. امریکا متحده ایالاتونه د افغانانو په مشرۍ له افغان سولې پروسې سره د ملاتړ لپاره هیڅ ډول شرطونه نه لري. د ناټو عمومي منشي جنرال سټولټنبرګ هم د دغه خبرو هرکلی او ملاتړ کړی دی. دغه ورځ پخواني ولسمشر حامد کرزي هم د حزب اسلامي سره د خبرو هرکلی وکړ او ویلي دي چې د دغه حزب سره خبرې د ده د واکمنۍ پر مهال پیل شوي دي. بلخوا په افغانستان کې د امریکا پخواني سفیر له ګلبدین حکمتیار سره د افغان حکومت د سولې د خبرو هرکلی وکړ او دی د سولې په برخه کې یو مهم پرمختګ وګاړه. یک موافقت است، باید اگر این یک تغییر حقیقتا صورت گرفته باشه یک باید خوش آمدید گفته شوه به این مسئله، اما مهم است که حقیقتا یک تغییر صورت گرفته باشه و خود افغانستان و دوستای افغانستان باید متوجه باشند که این تغییر حقیقی است. پاکستان هم له اسلامی حزب سره د افغان حکومت د خبرو ملاتړ او هرکلی کړی دی او ویلی دی چې دغه هیواد په افغانستان کې د هر هغه ګام چې د سولې لپاره اخیستل کیږي هرکلی کوي. ټول لوري په یوه خوله دي چې سولې ته به فرصت ورکول کیږي، ځکه بې له سولې بله کومه لار نشته.
د زور او ټوپک لاره نه تر اوسه پورې هلته ثبات راغلی او نه راتلی شي. د پاکستان ګټه د افغانستان په سوله کې ده. د مشرانو جرګې غړی لطف الله بابا وایي په کور دننه د سولې هڅې ښې پایلې ورکوي او که افغانان خپلو کې سره جوړ شي نړیوال مجبور دي چې د سولې د دا ډول خبرو ملاتړ وکړي. که چېرته په داخل کې په کور دننه کې دغسې ډلې یا دغسې حزبونه یا داسې ګروپونه راشي او خپله زموږ د موجوده حکومت سره کښېني او څه خواستي او څه غوښتنې لري او دا حل شي، دې کې شک نشته چې نړیوال به پخپله مجبور دي چې هغوی د ملاتړ وکړي. په افغانستان کې خو اصلا دغه ستونزې او مشکلات چې پیدا کړي دا موږ د خارجیان پیدا کړي دي. د سولې شورا وایي له حزب اسلامي سره د هوکړې مسوده په دریو فصلونو او 15 مادو کې برابره شوي چې د ارزونې لپاره د دغه حزب مشر ګلبدین حکمتیار تصول شوي او تر ارزونې وروسته به پرې لاسلیکونه کیږي. له حزب اسلامي سره د سولې خبرو ګڼ مخالفین د سولې له بهیر سره یو ځای کېدو ته رامات کړي دي. د ننګرهار د سولې شورا کمیټه وایي له حزب اسلامي سره د سولې مثبتو خبرو وروسته په سلګونو کسانو ورسره اړیکه نیولې. د دغه ولایت سولې کمیټه ولایتي شورا له ولسمشر غواړي چې دغو کسانو مخه دې ونیسي چې غواړي د سولې خبرو پر وړاندې خنډونه جوړ کړي. له حزب اسلامي سره د سولې خبرو وار له مخه د نورو وسلوالو ډلو پر فعالیت اغیزې کړي. په ختیځ ننګرهار کې شاوخوا 200 وسلوالو د سولې شورا سره اړیکې نیولي. د دې ولایت د سولې ولایتي کمیټې مشر وایي دغو کسانو منلې چې وسلې به پر ځمکه ږدي. د ملک نظیر په باور دغو کسانو وروسته له هغې د سولې خبرو ته لیواله شول چې انجینر ګلبدین حکمتیار سره د سولې خبرو پرمختګ وکړ. باور وکړه چې دومره تاثیر یې کړی دی د راتګ چې موږ ته ډېر زیات تلیفونونه کېږي، خو هغوی ځانونه نمونه خپل ښیي نه او وایي که دا کار رښتیا، هغوی لا نه دی باور که دا رښتیا وشي انشاءالله تعالی چې تاسې به د سولې په بهیر باندې خو د دوی په سنبالولو خو به ستړي شئ. د ننګرهار ولایتي شورا هم له حکمتیار سره د سولې خبرو ملاتړ کوي او په دې ولایت کې د سولې له شورا سره د مخالفینو تماسونه هم همدا لامل بولي. د ولایتي شورا منشي له حکومت غواړي چې هغو مغرضو کړیو ته اجازه ورنه کړي چې له حکمتیار سره د سولې خبرې له خنډ او ځنډ سره مخامخې کړي. شوروي د یرغل په مقابل کې لوی قوت او ستر تنظیم چې هغه د حزب اسلامي چې د حکمتیار په مشرۍ کې و، د دې راتګ د مخالف لوري د طالبانو صفوف کمزوره کوي، هغوی خپل مشروعیت او اعتماد د لاسه ورکوي. په نظام کې یو ځای کېدل نظام ته تقویت بخښي، د نظام قوت زیاتیږي او د جنګ ټغر مرحله په مرحله به ټولیږي او موږ به د سولې خواته ځو. د خلکو استازي او چارواکو خو له سولې تل ملاتړ کړی. هغوی چې د جګړې اصلي قربانیان بلل کېږي د سولې په اړه څه وایي؟ چې د حکمتیار صاحب په راتګ سره خو یو دا ده چې د سولې په زنځیر کې یوه کړۍ زیاته شوه. یعنې د سولې غوښتونکي چې څوک دي، که مخکې شمېر سلو خو اوس یو سلو یو شو، یا مقصد د حکمتیار صاحب تر شا چې کوم کسان ولاړ دي هغه ټول حتماً د حکمتیار صاحب تر شا ولاړ دي، د هغوی ملاتړ به کوي او د هغې کول او وینا پسې روان دي، نو حتماً د سولې پروسه سره د مخکې په نسبت ډېره غښتلي کېږي. ډېر خلک دغه برخې ته او دغه خبرو ته چې دوی اوس دغه تفاهم سره کړی ده دې ته ډېر لېواله دي، ډېر خوشحاله دي. د حزب اسلامي مشر انجینر ګلبدین حکمتیار سره د افغان حکومت د سولې خبرې وروستۍ شوي او مسوده یې حکمتیار ته استول شوي. سر له اوسه په یو شمېر ولایتونو کې د حکمتیار د راتګ لپاره خلکو د چمتووالي غونډې پیل کړي چې نن د لغمان یو شمېر اوسېدونکو د نوموړي تصویرونه پر دیوالونو نښلول او هم یې په خلکو ویشل. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. امریکا وایي پاکستان ورسره د هغو ډلو پر ضد د عملیاتو ژمنه کړې چې له سولې جګړه غوره ګڼي. د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي وایي پاکستان دغه ژمنه د 15مې څلور اړخیزې غونډې پر مهال کړې. ځانګړي استازي همداراز د افغان حکومت او حزب اسلامي ترمنځ له خبرو هرکلی وکړ. د پاکستان او افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ریچارډ وولسن چې کابل ته راغلی او په 15مه څلور اړخیزه ناسته کې پاکستان په خپلو ژمنو بیا ټینګار کړی. د وولسن پر وینا پاکستان دا هم وویل چې د هغوی پر ضد به عملیات وکړي چې له ترهګرو سره لارې نه بیلوي. موږ د طالبانو له دې پرېکړې راضي نه یو چې دوی د سولې په غونډه کې برخه وانخسته. پاکستان کې موږ په دې هوکړه وکړه چې د کابل د خونړي برید ښکیل کسان باید د خپلو عملونو سزا وویني. په دې ناسته کې پاکستان په خپلو تیرو ژونو بیا ټینګار وکړ او په دې هم خبرې وشوې چې د سولې په تړاو بحث باید دوام وکړي.
پاکستان په پنځمه څلور اړخیزه ناسته کې د افغان حکومت غوښتنو ته شین څراغ ښوولی او د هغو طالبانو پر ضد د عملیاتو پریکړه افغان حکومت ته پریښي کوم چې سولې ته نه تیارېږي. بهرنی چار وزیر بیا هم د څلور هیوادیزو ګډونوالو همکاري غوښتنه کوي. امیدوار هستیم که کشورهای منطقه و به خصوص کشورهای گروهی چهار جانبه دی با ما همکاری جدی بکنن تا با یک نتیجه مثبت دست یابیم. د وسلوالو ډلو سره د سولې په برخه کې حکومت یوازې د حزب اسلامي سره پایلې ته رسیدلې ده، خو د طالبانو سره د خبرو لپاره لا کوم بنسټیز اقدام نه ده شوی چې هیله دې ورته وشي. امریکا له حزب اسلامي سره د خبرو هرکلی کوي، خو افغان حکومت باور لري چې دې ډلې په راتګ سره پرمختګونه نه سوکه کیږي. With regard to the question of Hizb al-Islami the Hizb al-Islami aw Gulbuddin Hikmatyar paada da pukhtani paada bayad Afghan hukumat jawab wailay wai khuzana gwaadmo waim che موګ د افغان حکومت لخوا د سولې لپاره د هر ډول هڅو ملاتړ کوو. حزب اسلامي او حکومت ترمنځ هوکړه ورسته شي او مسوده د سولې علي شورا او حزب اسلامي پلاوی ترمنځ لاسلیک شو. اوس دغه هوکړه حکمتیار ته استول شوی چې ترغه ورسته به ولسمشر غنی، حکمتیار او سولې شورا مشر ترمنځ لاسلیک شي. په یو شمېر شمالي ولایتونو کې د لومړي مرستیال ملیشو د ترهګرو په نوم د عام خلکو پر وژنې لاس پورې کړی دی. د ولسي جرګې غړي ګواښ کوي که حکومت د داسې خپلسریو مخه ونه نیسي نو پایلې به یې خطرناکې وي. وکیلان وایي په بغلان کې هم د طالب په نوم عام خلک وژل سوي، کورونه یې ویجاړ سوي او زندانونو ته لیږل سوي دي. د ولسي جرګې غړي وایي په سریپل، جوزجان او فاریاب ولایتونو کې د ولسمشر لومړي مرستیال ملیشي د ترهګرو په نوم عام وژنې کوي او یادو ولایتونو کې د ځانګړي قوم پر ضد جګړه پیل کړې. د خلکو استازي وایي موږ د جګړې لپاره ځانګړي ځواکونه او ادارې لرو او حکومت باید د جنرال دوستم د دغو خپل سرویو مخه ونیسي. افغانان راغلي دي په مزار کې او د لومړي معاون جنرال صاحب دوستم د ملیشو د وهلو، ټکولو، وژلو او بېعزتۍ څخه شکایت کوي. لومړی معاون دی راسي، دا د دوی د کابل د خلکو د کابل کې د ده دفتر دی، کابل کې د ده مسؤلیت دی، نه دا چې دی ټانګونو و هلیکپټرو خلک وړي، خلک کراره کوي، خلک وژني. جنرال صاحب دوستم په فاریاب او په سریپل او په جوزجان کې هلته جنګ کوي. ولې یو ورځ نه دا خپلې مبارکې سرژمې په کونړ کې مو خلکو ته نه کې ښکاره؟ ولې هلمند په یو ورځ نه ولاړې؟ ولې کندهار په یو ورځ نه ولاړې؟ وکیلان وایي په نورو شمالي ولایتونو کې هم ورته جګړه روانه ده. د دوی په وینا په مرکزي بغلان او ډنډي غوري کې د طالب په نوم عام خلک زنداني کیږي. بندیخانه زمونږ په خلکو باندې ډکې دي، هم بګرام ورباندې ډک ده، هم پلخمرای ورباندې ډک ده. که زه وکیل نه وایم شاید چې زه یې بندي کړی وایم، چې په ما باندې د طالبو د حزب اسلامي تور لګېږي، نو په دې ولس باندې به تور نه لګېږي. هره ورځ د طالبو د حزب اسلامي په نوم باندې بندي کېږي. وکیلان په خوست او پکتیا ولایتونو کې هم د پاکستانی پوځیانو له لوري د افغانستان خاورې د لاندې کولو خبر ورکوي. دوی وایي تازه پاکستانی پوځیان د خوست په تڼیو ولسوالۍ کې د افغانستان خاورې ته راننوتي او پوځي تاسیسات جوړ کړي. د دوی پر وینا که حکومت مخه ونه نیسي نو ولس به یې پر وړاندې اقدام وکړي. د خوست په ولایت کې د تڼیو په ولسوالۍ کې په ځینو ساحاتو کې چې پخوا هیڅ وخت هم د پاکستان پوستې نه وي او هغه غرونه، هغه ساحې چې د تڼیو قوم ورڅخه استفاده کوله، پاکستان پوځ راغلی ده، هلته پوستې جوړوي. د افغانستان لخوا هم د دغه پوستو د جوړولو په مورد باندې هیڅ نوی حرکت نشته، نه نظامی حرکت او نه سیاسي کوم حرکت شته. پکتیا ولایت په سرحد یاریوب دازی په سیمه کې هم هلته پاکستانی ملیشه راغلي دي، سرحد نه راوختي دي، ولسی خلک هم ورسره دي، پاکستانیان دي. نو غواړي چې په اریوب ولسوالۍ باندې حمله وکړي او دا دقیقه راپور ده. دوی اوس راغلي دي د افغانستان په خاوره کې تاسیسات جوړوي او دغه تاسیسات د افغانستان خلکو ته د منلو وړ نه دي. که د افغانستان حکومت هم په عاجله توګه اقدام ونه کړي، بیا نو د خوست خلک امکان لري چې د دې په مورد باندې مظاهرې وکړي او راووزي. او چې پاکستان د سرحدات خوست برای امروز که اینا پوست افراز میکنه، این نقض صریح حاکمیت ملی افغانستان است. در این راسته همچنان جناب جلال اتمام رئیس جمهور و رهبری حکومت وحدت ملی و ارگانهای دفاعی و امنیتی افغانستان با مسئولیت بر خود بکنه که له دیوران دی پاکستانی پوځیانو پر ټولو سرحدي سیمو کې د افغانستان خاوره لاندې کړي او د دیوران له فرضي کرښې په لسګونه کیلومتره دی خورا اوختي چې حکومت مخنیوي کې پاتې راغلی دی. په همدې حال کې په شمال کې د جمعیت او جنبش ګوندونو ترمنځ نښتو خلکو ته زیان اړولی دی او امنیت یې له ګواښ سره مخامخ کړی دی. د نظر خاوندان دا ډول نښتې د امنیتي ځواکونو موجودیت
ننګولو په معنا بولي. دواړه ګوندونه بیا د جګړې پیلولو پړه پر یو بل اچوي. د فاریاب پالمر ولسوالۍ کې د جمعیت او جنبش ګوندونو پورې د اړوندو وسلوالو ډلو ترمنځ په نښته کې د سیمې اوسیدونکو ته ګڼ زیانونه اوښتي، د دوی پر وړاندې ستونزې پیدا کوي. د جنبش ګوند وایي د دوی پلویانو غوښتل چې خپلو سیمو ته لاړ شي، چې هلته د جمعیت اړوندو وسلوالو له لورې یې مخه نیول شوې او دواړو لورو ته زیان اوښتی. دوی تور پورې کوي چې د بلخ والي د ستونزو په زیاتولو کې پراخ خلاص لري. والی بلخ کوشش میکنه که آب گلالود بکنه و ماهی مراد خدا بگیره، قماندانه را تحریک میکنه و او از نفوذ و در واقع محبوبیت جلادما مان سایبان در مناطق در حراس است و کوشش میکنه که به اینمی شکل حکومت مافیایی که در بلخ داره او را ادامه بده و از پلای نامشروعی که به دست آورده مردم را قماندانه را تطمیع بکنه. خو جمعیت اسلامی ګوند بیا ادعا کوي چې دوی پورې اړوندې وسلوالې ډلې د طالبانو خلاف په جګړه بوخت وو، چې د اسلامي جنبش غړو له دولتي امکاناتو په ګټه اخیستنې د دوی پر پلویانو برید کړی او مرګ ژوبله یې ورته اړولې. در فاریاب هم که نیروهای وابسته به جمعیت اسلامی در برابر طالب مبارزه میکنه و متراقب روی عمل میهن که وش بالا از عمل میکنه خودش واضح است که اینجا بسیار توسعه در کار بوده. ما به هر حال جمعیت اسلامی و آقای نور که رئیس اجرایی ایشگاه نه تنهایی که به جنگ باور ندارن که توجه از اونا بیشتر به این است که بر صلح کار صورت بگیره. دوی له حکومت غوښتنه کوي چې د پیښې عاملین عدلي او قضایي ارګانونو ته وپیژني. د شنونکو په باور چې دا ډول نښتې او بریدونه به د هیواد امنیتي وضعیت له ګواښ سره مخامخ کړي او له حکومت غواړي چې مخه یې ونیسي. دوی زیاتوي د همدغو ګوندونو مشران د حکومت په لوړو پوستونو کې دنده لري او باید دا ډول ستونزو د پیدا کېدو مخه ونیسي. اختلافات تنظیمي در سطح ولایت فاریاب منجر به تلفات هموطنای عزیز ما شده، جای بی‌نهایت تاسف است که به این مسئله حکومت وحدت ملی عاجل هیئتی را بفرستند که بیشتر از این دامن اختلافات گسترده نگردد. دا که په هر گوټ دی افغانستان که دغه مسائل پیخیږي، دا حکومت ته ډیر صدمه رسوي او ملت بیا نو حکومت باندې اعتبار نه کوي، ولې چې د حکومت اصلي هغه غړي همدوی دي، د دوی اعتبار په ملت کې بیا کمیږي او نظام ته ډیر نقصان رسیږي. د دغو تنظیمي جګړو او وسلوالو نښتو له امله د ولسي جرګې غړو هم کلک غبرګون ښودلی او دا یې د اساسي قانون سره په ټکر کړنې بللي. د دوی په وینا چې په دغو شخړو کې عامو خلکو ته مالي او ځاني زیانونه اوښتي او له حکومت غواړي چې دا ستونزې ژر تر ژره حل کړي. او اقتصادي خبرونه ترې ویلنډې دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست او دا هم اقتصادي خبرونه. ناروې له افغان حکومت سره د روان کال مرسته دوه برابره کړه. د ناروې د بهرنیو چارو وزیر کابل ته د سفر پر مهال اعلان وکړ چې هیواد یې له افغانستان سره 40 میلیون ډالره مرسته 40 میلیون ته پورته کړه. دغه مرسته به افغانستان کې د جګړو له امله ټپیانو، داخلي بېځایه سوو، کوچنیانو په زده کړو او د سره سدي په مرسته په بېوزلو کسانو ویشل کیږي. د ناروی د بهرنیو چارو وزیر بورګ برنچ کابل ته په سفر راغلی، له افغانستان سره اعلان شوې 40 میلیونه ډالر مرسته دوه برابره کړه. برنچ په افغانستان کې اداري فساد لویه ننګونه ګڼي، وی د شته اندېښنو سره هم د افغانانو ژوند ته په کتو دا هیواد بهرنیو مرستو ته جدي اړتیا لري. ناروې د افغانستان په امنیت، پوهنه، روغتیا او کډوالۍ کې مرستو ته دوام ورکوي. موږ په افغان ادارو کې فساد اندېښمن کړي یو او له کابل سره د مرستو د اعلان پر مهال تر پوښتنې لاندې هم راځو، خو بیا هم تر اوږد مهاله له افغانانو سره مرسته کوو. هاخوا په کابل کې د یوناما مشر نیکولاس هیسموی دا مرسته په شپږ میاشتو موده کې د جګړو له امله په ټپي او کډه شوي افغانانو د روغتیا، خوراک، څښاک، پوښاک او د ماشومانو د ښوونې او روزنې په برخه کې لګول کیږي. د نړۍ خبرونه تر لرسانډ وروسته.
هم شراغ راست او دا هم سو نړیوال خبرونه. روسیا په لومړی ځل په سوری کې د امریکا په مشرۍ له نړیوال ائتلاف سره په ګډه هوایی بریدونه پیلوي. د روسیې دفاع وزارت ویلي دغه ګډ هوایی بریدونه د روانې مې میاشتې پر 15مه نیټه د سوریې له حکومت سره په همغږۍ پیلېږي. په ورته وخت کې د لبنان حزب الله ډلې ویلي په سوریې کې خپل نظامي حضور پیاوړی کړی دی. د روسیې دفاع وزارت ویلي د امریکا په مشرۍ نړیوال ائتلاف ته په سوریه کې د النصره ډلې په ګډون پر نورو سختدریځو ډلو د ګډو هوایي بریدونو وړاندیز کړی دی. د روسیې دفاع وزارت د دغو ګډو هوایي بریدونو د پیلېدو نیټه تر روانې مې میاشتې 15مه ټاکلې ده. د روسیې دفاع وزیر سرګی شوګو د دغه هېواد د دفاع وزارت غونډې ته وویل د روسیې او نړیوال ائتلاف ګډ هوایي بریدونه به د سوریې له حکومت سره په همغږۍ ترسره کېږي. واشنګټن تر دې وړاندې د سوریې له حکومت سره په همغږۍ د هر ډول نظامي عملیاتو ترسره کول رد کړبو. د روسیې دفاع وزیر همدارا زیاته کړې چې په دغو ګډو هوایي بریدونو کې به هغه قطارونه هم په نښه کېږي چې له ترکیې څخه سوریې ته وصلې او نظامي مهمات لېږدوي. سرګی شوګو وویل د روسیې او نړیوال ائتلاف ګډ هوایي بریدونه به په سوریه کې د سوریې د پروسیې له دوام سره مرسته وکړي. په ورته وخت کې د لبنان حزب الله ډلې په سوریه کې د خپل پراخ نظامي حضور خبر ورکړ. حزب الله ډلې ویلي د سوریې جګړې ته یې یو شمېر مهم مشران استولي دي. حزب الله ډلې دغه څرګندونې په داسې حال کې کړې چې څو ورځې وړاندې په سوریه کې د دغې ډلې یو مهم قمندان د مخالفو وسلوالو په برید کې ووژل شو. حزب الله ډله په سوریه کې د بشار الاسد د رژیم په ملاتړ جګړه کوي. سپینې ماڼۍ پر کانګرس غږ کړی چې د زیکا ویروس پر وړاندې د مبارزې لپاره دې د بودیجې د ډېروالي لایحه تصویب کړي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د دغه هېواد له روغتیایي چارواکو سره تر خبرو وروسته ویل حکومت باید نور د امریکایي وګړو د ماشومانو خوندي زیږون تضمین کړي. په ورته وخت کې په افریقا کې په لومړي ځل د برازیلي ډول زیکا ویروس پیښه ثبت شوې ده. د امریکا ولسمشر براک اوباما د دغه هېواد په کانګرس ټینګار وکړ چې د زیکا ویروس پر وړاندې د مبارزې لپاره د بیړنۍ بودیجې د ډېروالي لایحه تصویب کړي. براک اوباما زیاته کړه چې اوسمهال امریکایان د خپلو ماشومانو د خوندي زیږون په اړه د حکومت ډاډ ته اړتیا لري. ولسمشر براک اوباما دغه څرګندونې په سپینې ماڼۍ کې له یو شمېر روغتیایي چارواکو سره تر خبرو وروسته. د براک اوباما ادارې د زیکا ویروس د مخنیوي لپاره له کانګرس څخه د 1.9 میلیارد امریکایي ډالرو د تصویبېدو غوښتنه کړې ده. د امریکا سنا د زیکا ویروس د مبارزې لپاره 1.1 میلیارد امریکایي ډالر بودیجه تصویب کړې ده. د راپورونو له مخې اوسمهال د امریکا په یو شمېر سیمو کې په نږدې 1.6 ښځو کې د زیکا ویروس پیښې ثبت شوې دي. له دې سره جوخت په افریقا کې په لومړي ځل د برازیلي ډوله زیکا ویروس پیښه ثبت شوې ده. د روغتیا نړیوال سازمان ویلي افریقا ته برازیلي ډوله زیکا ویروس د یو کس په وسیله لیږدول شوی دی. د یادونې وړ ده چې د روانې مې میاشتې تر اتمې نیټې په ټوله نړۍ کې د زیکا ویروس 5555 پیښې ثبت شوي دي. او دا هم د لوب نړۍ. د افغانستان د پرمختیايي او د پاکستان د حبیب بینک کرکټ لوبډلو سیالۍ بي نتیجې پای ته ورسېده. څلور ورځې وړاندې د دغې لوبې پچا د پاکستان څخه راغلي میلمنې کرکټ لوبډلې وګټله او لومړۍ د توپ وهنې پریکړه وکړه. د حبیب بینګ لوبډلې په لومړۍ پاړۍ کې د نهو لوبغاړو په سوځېدو سره 1500 منډې وکړې او د توپ وهنې نوبتې افغان لوبډلې ته ورکړ. افغان پرمختیایي لوبډله وتوانېده چې میلمانه لوبډله په لومړۍ پاړۍ کې 108 منډې پوروړې کړي. پرمختیایي لوبډلې د 19 کلنو د دوو پخوانیو لوبډل مشرانو ناصر جمال او جاوید احمدی د 205 او 149 منډو پر مټ 615 منډې وکړې. نن د لوبې په وروستۍ ورځ حبیب بینګ لوبډلې د څلور لوبغاړو په سوځېدو سره 122 منډې وکړې چې لوبه بې نتیجې پای ته ورسېده. د دغو دوو لوبډلو تر منځ به دویمه او وروستۍ څلور ورځنۍ لوبه د راتلونکي سهشنبې په ورځ وشي. د افغانستان د 500 اوریز کرکټ تر ټولو سترو سیالیو کې نن خوست کندهار ته او لغمان زابل ته ماته ورکړه. د 2014 کال د سید جمال الدین افغان 500 اوریز کرکټ په اومه لوبه کې لغمان ولایت زابل ته په 103 منډو ماته ورکړه. لغمان لوبډلې په لومړۍ وار توپ وهنې سره 304 منډې وکړې چې د زابل لوبډلې په پوره کولو کې ناتوانه شوه. زابل د ټاکلي هدف په تعقیب کې 121 منډې وکړې او لوبه لغمان ته په ستر توپیر وبایلله. د همدغو سیالیو په اتمه لوبه کې د خوست لوبډله وتوانېده چې د کندهار لوبډلې ته د 5 وکټو په توپیر ماته ورکړي.
د کندهار ولایت لوبډلې په لومړي وار بیټینګ سره د خوست لوبډلې ته 130 منډې هدف وټاکه چې خوست لوبډلې دغه هدف په څلوېښتم مور کې د پنځو لوبغاړو په سوځېدو سره پوره کړ. د سید جمال الدین افغان الیټ جام سیالۍ د تېرې پنجشنبې په ورځ د جلال آباد د بېسودو او د غازي امان الله خان په لوبغاړو پیل شوې چې د افغانستان د کورني کرکټ لومړۍ درجه لرونکي لوبډلې پکې برخه لري. سبا ورځ به د دغو سیالیو په لړ کې کابل د پکتیا سره او ننګرهار به د بلخ سره لوبې وکړي. له خپلو ټولو همکارانو څخه په مننې سره دا او تر دې مهاله زموږ خبرونه ستاسو له ملتیا څخه مننه کوم. تر بیا، در الله په امان.